ملي امه له توی پر امر الله صالح د بریټ عاملین نیولی د افغانستان د ملي امه توه می ریاست وايي د ولسمشغني پر لمړی مرسیال امر الله صالح د ورستي چاودني عاملین نیولی دی د مليام ندیو میریاسات پر خپل ټوئیټر لیکلی چې په نیول شوی لاس کې سره د لکه د دای دا شوهقانی شبکې غړی شامل دي د مليام ندییاسات په یاله نور معلومات ندی ور کړی چې د کسانې کلا او څنګه نیولې دي د تیر وګي ماشټی پر نو لسما د کابل ښار د سالرمي امنيتي حوزې اړوند چارههی تایمنی سابقه سمکه د ولسمشرغنی د لومړی مرستيال امر الله صالح د موټر په کاروان زور وره 14 نوښه د کورنیو چار وزارت په وینا په دغه چاودنکی د ملکی وګړو په ګډون لستنه وشل شول او 15 لسننور ټپیان شول خپل د جمهورری ریاست لمړی مرسیال ته په دې چاودنکی زیان نه دررسدلې دغه چاودن چ مسئولیت یې کمیډری په غاړه نه دی اخسته په پراخه کچا و غندل شو حکومت په پغمان کې د یو مهم طالب قومندان وشل کیدو ادا کوي د کورنیو چار وزارت وایي چې په کابل کې د امنيتي ځواکونو لخوا د وسله والو طالبانو یو مهم قومندان وشل شوی دی د دغه وزارت ویان طارق ارین وی چی د اول خان په نوم دغه طالب قوندان تیرش په پغمان ولسوالي کې وجل شو دی هغه زیاتکړه اول خان له ميدان ورډګو ولایت څخه د دولتي ځواکونو پر ضد عملیاتو لپاره پغمان ولسوالي ته راغلي او چې له خپل دوو ملګرو سره وجل شو بلخند کورنی چار وزارت لوري په یو خبر شوی خبر پانه کې راغلي چې ملي پولیسو د هيواد په 15 ولایتونو کې یو مورسیکل بم او لس ماينونه شنکړی دي سرچینې زیاتکړې واصله والو مخالفینو غختل د خوځ مرکز او اسماعیل خیل ولسوالۍ په اړوند سیمه کې یو موټر سایکل بم او و ماینو ته چاودن ورکړی خو مشکل دي چې دغه کار وشي شنشوی دي واصله والو طالبانو تروسه په دی اړه سند ویلي د مالی صندوق کارکونکو وی ولسم شرد صندوق د غلطو معلوماتو پر بنسټ لغوه کړي د افغانستان ملي مالی صندوق کارکونکو کې وی ولسم شردا صندوق د غلطو معلوماتو پر بنسټ لغوه کړه دي دوی غوښتنه کړي چې د دې صندوق د لغوه کیدو عوامل دي د یو اړخه کمیسون لوري په بش پੜتوغه وسیړل شي هغه زیاتکړي د پریکړو د علی بورډ لوري ولسم شرته په ليګل شویراپور کې د دې بنسټ په غلط معلومات اورکل شوې دي د راپورونو لمخې په دې ادارې کې یوازې تنخواهګان یې خپل کړي دي او تش پروپوزونه پکې ښکته او پورت کېدل پاورته واخ پا کی په دغه اداره کې فساد خپل اوشته رسیدلی وو او کوم الله سره ولنه چې سمو د وړاندې ولسم شرغني د یو فرمان په خپرولو سره لغوه کړه ازين کې فعالیتای صندوق ملي مالی افغانستان نظر به موارد زید متوقف کړی ده و کارمندان این اداره کې بر اساس تخصص و اصل شایسته سالاری اېستخدام کړی ده چې بشتر از 40% آن را زنان تشکیل میده در حالت به قرار دارند کارمندان صندوق ملی مالی افغانستان خواهان بررسی همه جانبه موضوع از سوی یک کمیسیون بیطرف بوده تا موضوع به صورت عادلانه بررسی گردیده و عدالت تمین گردیده ولوس مشردو صلو روه وادونو د سفیرانو باورلیکونه ومنل ولوس مشرغنی د ناروی سویس سویډن او هند د نو سفیرانو باورلیکونه ومنل لا ولوس مشری مانی پخ پر شوی خبر پانه کراغلی ولوس مشر له گرمی مخکی په افغانستان کې د ناروی نو سفیر د سویس نو سفیر د سویډن نو سفیر او د هند نو سفیر باورلیکونه ومنل خبرپانلی کې یادو سفیرانو په افغانستان کې پر خپل نوي ماموریت د خښي سرګندولو ترسره لافغانستان سره د خپل هوایادو د ستراتیژیک اړیکو او په اقتصادي سیاسي او پرختي برخه کې د همکارۍ په دوام ټینګار وکړ د خبرپانلې مخې یادو سفیرانو راتلونکي جنیوا کانفرنس ته خپل تیاری و خو دا وی ویل په دغه کانفرنس کې بله افغانستان د انکشافي پلان ملاتړ وکړي په پا خبر پانه کې راغلي ولس مشر غنی یادو سفیرانو ته په چارو کې بریالیتوب وای او په افغانستان کې د هغوی د هوائیدو له همکارۍ مننه وکړه